السلام عليكم ورحمة الله نن بمونگا یو ډیر امپورټنٹ ټاپک بارے کې سټڈی کوو چې هغه ما سره د ریلیټیو اټامک ماس او اټامک ماس یونټ صحیح ده بوک کې خو ما سره ریلیټیو اټامک ماس لومبه د خو مونږ اول اټامک ماس یونټ چې کوم دی هغه به مونږ ډیسکس کوو لکه دې ته مونږ وایو اے ایم یو اټامک ماس یونټ ورته ویلی شي صحیح ده اوس اټامک ماس یونټ چې کوم دی د دې تاسو ډیفینیشن مو ورئ نو د دې ډیفینیشن داسې دی چې ما سره اټامک ماس یونټ از د ماس آف از د ماس آف 1/12 د ماس آف ان ایټم آف کاربن 12 د دې مطلب دا دی چې ما سره 1 اے ایم یو چې کوم دی هغه څه سیز دی اصل کې دا معلومول دی ها اټامک ماس یونټ ما سره مونگا با کم طریقے سر معلوم ہو لیکن 1 اے ایم یو مونگا کم ویلیو تا ویو کلیر دا خبر ہے نو اوز گورا چونکہ مونگا دلتا کاربن 12 خستی دی زکا دا ریلیٹیو امراضی دی سر بیا مونگا نور ایٹمز کمپیر کو نو ایتا مونگا زکا ریلیٹیو اٹامک ماس ویو اب پخپل دے باندے ڈسکس کو خو ما سر تاسو گوری اٹامک ماس یونٹ از دا ماس آف 1/12 یو دا خبر یاد لرئی او د ماس اف ان ایټم ماس اف ان ایټم خو دس د کاربن 12 نو ګوره تاسو ته کیا چی مونږ به وی ان ایپل صحیح شو نو ان ایپل مطلب دا دی ایک سیب یو سیو نو دغه رنګ دلته به مونږ معلومو ان ایټم مطلب ان ایټم اف کاربن 12 مطلب دا دی چې د کاربن 12 چې کوم دی هغه کاربن لکه د کاربن ما سره ایسوټوپس دی کاربن 12 دے کاربن 13 دے کاربن 14 دے خو مونگا کم یو ولو مونگا دا یو اخلو صحیح نا زکا دا مونگ تا اویلیبل دے دیر نو کاربن 12 دا اغی چکم یو ایٹم دے دا اغی وزن بتا معلومے او اغا با بیا پر 12 باندی ڈیوائیڈ کے آسان خبر دا خا نو دی تا مونگا اے ایم یو ویو تا تا بدا سکارو کی چی کاربن 12 یو ایٹم براوالی او دا غی وزن به معلوم کی صحیح شو ماس به معلوم کی او هغه پر 12 ڈیوائیڈ کی تا تا به اے ایم یو روزی صحیح شو او د دې د پاره سو ړومبه خبره دار چې امپورټنت خبره ده ته به دا سره دا کانسپټ په ذهن کې یاد لري صحیح ده کانسپټ دا دی چې ما سره دین اوړان دی ګوره مونږ ډیسکشن کړو د مول باره کې نو ما سره 1 مول کاربن تارا واخستو سمرا 1 مول او نو د اغي وزن د کاربن 12 1 مول درا واخستو د اغي وزن به 12 ګرام وي او د غرنګي اي کې به اټمونو تعداد سي اي کې ما سره اټمونو تعداد د ایوګاډرو نمبر برابر هي لکه د دې مونږه اگزامپل هغه وخت کې اخستو فار اگزامپل دلته مونږه 1 مول اټمونو را واخستل د کاربن مونږه فار اگزامپل 1 مول بندا 1 دوزن بنانا را واخستل نو 1 دوزن کې به ما سره 12 کیلي موجود وي 12 بنانا زبي او ما سره په 1 مول کې سونه ایټمونه دي دومره ایټمونه دي ما سره صحیح شو او ما سره د دې چې کوم دی د دې دومره ایټمونه وزن 12 ګرام دی د کاربن دومره ایټمونه راواله دا غي وزن به تاسو سره سي 12 ګرام به تاسو سره صحیح شو اوس چې تاسو سره 12 ګرام دي تاسو سره نو ته د دې نه بیا معلومول شه د یو څنګه معلومول شه دا سه ګوره ها لومبه به تاسو کارو کې فرست وی ویل فایند ماس اف 1 کاربن ایټم مونگا بڑوں بے سکو دا یو کاربن ایٹم وزن با مونگا معلوم ہو دا یو کاربن ایٹم ماس با مونگا معلوم ہو نو گورا چونکہ مونگ تا دا دی پتا دا دا دمرا ایٹمونو راتا پتا را چاہا 12 گرام دے نو مونگا با دا یو کاربن ایٹم چی معلوم ہو ایدھا پارا بسکو بائی ڈیوائیڈنگ 12 گرام دا 12 گرام با ڈیوائیڈ کو پس باندی پا دے باندی په ایوګاډرو نمبر باندې دا 12 ډیوایډ کا تا ته به یو کاربن وزن چې کوم دی هغه به تروزی لکه د دې داس اگزامپل دی فار اگزامپل ما سره یو ګوتې د په ای کې ایپلز پراته دي ایپلز پکې موجود دی او تا ته سو کوئی چې د دې ایپلز وزن چې کوم دی هغه ما سره 1200 ګرام دی سمره دی 1200 ګرام او تا ته وی د هر یو سیب وزن معلوم کا نو ته ورته چې ما ته د سیب تعداد مخه مثلا هغه کې ما سره سې دي ای کې ما سره 12 سیوان دي 12 ایپلز دي ما سره اوس به ته سکه اوس به ته دا 12 ګرام په 12 باندې ډیوایډ کی صحیح شو نو تا زره بدا سره شي تا سره بدا لکه 12 اکن 12 نو تا سره بدا سره شي 100 ګرام د دې مطلب دا دی
چی دا ہر یو سے وزن ہنڈرڈ ہنڈرڈ گرام شو نو دا گرنگی تب دا بارہ گرام وزن راوالی اب پا دی باندی گورا ماس آف ون کاربن ایٹم ماس آف ون کاربن ایٹم نو بارہ با ڈیوائیڈ کے پا دی باندی اول ڈیوائیڈ کے وجہ میں دارتا ہوئی زکا چی دا ماس رسد دا ماس رسد کاربن ایٹمونو وزن دی دا گر ٹویل گرام دی ماس رسد شو او دا ماس رسد ایٹمونو تعداد دی نو چی وزن تا پا دی تعداد باندی ڈیوائیڈ کی تا تا بسر ہو دی ماس آف ون ایٹم آف کاربن ماس رسد بسر شی 1.993 ملٹیپلائی 10 ٹو پاور مائنس 23 گرام صحیح شو دا ماتا اس سر ہوا تو دا ماتا دا یو کاربن ایٹم وزن رہوا تو اب اگر پدی طریقے سر منگا معلوم کو صحیح دا او دا دین بعد نمبر دا اے ایم یو معلوم ہو دی ماتا دلتا ہوئی ڈیفینیشن کی گانا ان ایٹم ماس آف ان ایٹم ماس آف ان ایٹم دا یو ایٹم ماس اگر دارا ہوا تو اب سنگا کو اگر بمونگا د دین ابا دا داگا دا مونگا دا داگا چکم دے 12 چکم دے دا مونگا پدی باندی ڈیوائیڈ کو کلیئر دا او د دین بعد اے ایم یو تب مونگا زو نو ٹو فائنڈ اے ایم یو وی ول ڈیوائیڈ ماس اف ون کاربن ایٹم دا کاربن ایٹم وزن براوالے اب پر 12 ڈیوائیڈ کی سنگچ ڈیفینیشن کیا تا ہوئی ڈیفینیشن کیا تا سو ہوئی ایٹامک ماس یونٹ اے ایم یو از ون اے ایم یو از So, the mass of 1 over 12, the mass of an atom of carbon 12. Now, gura, the carbon yaw atom wasan, aga pata pa 12 bandi divide ki, no tata pa saru di tata pa 1 amu rozi. Clear the khabara. Laka gura da ma divide ko, no chi da ma divide ko ma sara sara ko, ma sara da ra ko, dina pa ma sara ra shi 1.67 multiply 10 raised to power minus 24 ba masara rashi sai masara gora 1 amu chikam de da masara da age wazan ra age sai da us da pa gram ke ta su gora kana pa gram ke de da us munga sakau da us munga kilogram ta convert kau kilogram ta chikan convert kau no munga bas sakau da gram ba munga divide ko pa 1000 ba de pa 1000 divide ko munga sara da 0.00167 multiply 10 to power minus 24 gram ra go sai da دا دا ما سره چکم دے دا سوری ما سره کیلوگرام راشی صحیح دا کیلوگرام راغو اوس ته وګورا دا مونږ دی طریقې سره دا پوینټ دا چکم دے دا بدل تر راولو دلتا 1.67 ملٹیپلائی 10 ٹو پاور مائنس 27 کیلوگرام شو ما سره کلیئر دا خو دې کې دا دو پوینټس چکم دی نو دا ما سره ډیر امپورټنٹ دی هغه دا دی چې ما سره ګورا چتڑم بے دا یو کاربن ایٹم وزن پہ معلوم ہے اینا پس با آغا وزن با پر 12 باندی ڈیوائیڈ کی یو دا پوائنٹ شو او یو ما سرا دا یو پوائنٹ شو نو تا سرا با دا دا اے ایم یو روزی نو ما سرا اس گورا دا دا ون اے ایم یو وزن دے نو چی دا ون اے ایم یو وزن دے دا اس مونگا ویو کاربن چکم دے اگر 12 اے ایم یو دے کاربن 12 اے ایم یو دے دا غشان تے ما سرا میگنیشیم 24 اے ایم یو دی مونگا دی سارا بیا کمپیر کرو یہ تبیا مونگا سو یو ریلیٹیو ایٹامک ماس دا